په دوبی کې د اشرف غنی عمر څنګه په سخته تیریږي؟ د اشرف غنی ژوند ولې له بدبختیو سره مخ دی؟ که غواړئ خبر شئ نو دغه ویډیو تر پایه وګورئ. د افغانستان پخوانی ولسمشر د متحده عربي اماراتو په دوبی ښار کې له میشت کېدو وروسته اوس د ځینو نویو محدودیتونو سره مخ شوی دی. ویل کیږي چې د دغه هیواد حکومت د ځینو سببونو له کبله په ښاغلي غنی باندې ځینې تازه محدودیتونه وضع کړي دي. دغه نوي محدودیتونه به د غنی لپاره د فعالیت کړۍ تر ډیره نوره هم راتنګه کړي. متحده عربي اماراتو کې اشرف غنی ته ویل شوي دي چې د هیچ چا سره دې پرته له دې چې د حکومت اجازه ترلاسه نه کړي لیده کاته نه ترسره کوي. کله چې دی غواړي د چا سره وویني نو لومړی به د دې هیواد حکومت خبروي، ورپسې وروسته له دې چې د عربي متحده اماراتو حکومت خپله پریکړه وکړه او که چیرې یې د لیدنې ترسره کیدل مناسب وګڼل نو بیا به غنی کولی شي چې د یو کس سره وګوري. پرته له دې اشرف غنی نشي کولی چې د چا سره په خپل سر لیدنه وکړي. د دې ورهاخوا اشرف غنی ته دا هم ویل شوي دي چې رسنیو ته دې نه ورښکاره کیږي او په رسنیو کې دې فعالیت نه کوي. دا پریکړه د غنی لپاره د بیان د ازادۍ د ختمېدو په معنا ده. اشرف غنی وروسته له دې نشي کولی چې د رسنیو سره خبرې وکړي. دی وروسته له دې چې د هیواد څخه ولاړه یو ځل د ویډیویي پیغام له لارې د خلکو سره خپل پیغام شریک کړ. پرته له دې هغه څه رسنیز یا سیاسي فعالیت نه دی درلودلی. شنونکي وایي چې اشرف غنی ډیر انتخابونه نه لري او په دې وخت کې مجبوره دی چې د عربي متحده اماراتو شرطونه ومني او څه ډول چې هغوی غواړي خپل ژوند هلته هماغه ډول تنظیم کړي. د اماراتو او غنی پرته نورو هیوادونو کې هم میشت افغان سیاستوالو ته ویل شوي دي چې د افغانستان د نوي حکومت په وړاندې د سیاسي فعالیت څخه لاس واخلي. له تاسو هم ډیره زیاته مننه چې د ویډیو تر پایه راسره وئ. تاسو په اشرف غنی باندې د متحده عربي اماراتو دغه محدودیتونو په اړه څه ویل غواړئ؟ تر بلې ویډیو الله مو مل شاخه وخت لرئ.